د عمر رضی الله عنه د اسلام واقعه هغه ډیره مشهوره ده او د عمر رضی الله عنه د اسلام په سبب کې مورخینو او سیر والاو دو اسباب لیکلي دي. یو وجه خدا ده عمر رضی الله عنه فرمایي یو ورځ د شپې راووتلمه حرم ته راغلمه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مانځه باندې ولاړ دی. د حرم په پردو کې زه پټ شوم د دې لپاره چې دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څه وایي دا واورمه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په تهجد او په قیام اللیل کې قرآن کریم لوسته. نو وی رسول الله صلی الله علیه وسلم سورة الحاقه شروع کړې وه. وی ما د ځان سره وویلې چې دا د شاعر خبرې دي، دا د کاهن خبرې دي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا آیتونه تلاوت کړل چې وما هو بقول شاعر قلیلا ما تؤمنون. دا د شاعر خبرې نه دي او دا د کاهن او د پاړوګر خبرې نه دي. نو عمر رضی الله عنه فرمایي وی دا اول هغه ځل و چې زما په زړه کې د اسلام مینه او محبت دا پرېوته. وجه دا وه چې دا تلاوت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کو او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په تلاوت کې انتهایی زیات اثر وي. بله وجه د عمر رضی الله عنه د اسلام لپاره هغه په حدیثو کې راغلی ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا وکړه چې اللهم اعز الاسلام باحب الرجلین الیک. یا الله رب العالمین ته د اسلام له عزت ورکې او ته د اسلام نه شرف ورکې په یو د هغه دو کسانو باندې چې تا ته پکې کم یو ګران او محبوب وي. یو پکې رسول الله صلی الله علیه وسلم عمرو بن هشام یاد کړه چې دا ابو جهل دی، او بل پکې رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر رضی الله عنه یاد کړه. نو الله رب العالمین ته عمر رضی الله عنه محبوب و، عمر رضی الله عنه ورته ګران، نو الله رب العالمین په دې باندې اسلام عزتمن او مشرف کړ. عمر رضی الله عنه د خپل اسلام واقعه خپله په دې الفاظو باندې بیانوي. صحابه کرامو ته یو ورځ ویل چې آیا تاسو معلومات شته دی چې زما اسلام په کومې طریقې باندې شروع شو، په کومې طریقې باندې ما ایمان او اسلام راوړه؟ هغه وی زما د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ډیره سخته دشمني وه. یو ورځ سخته ګرمي وه، توره مې راواخیستله په دې نیت باندې چې یاره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نن ختمومه. قریشو کې دا غم او دا مشکل باید نن زما د لاسه ختم شي، او اراده مې و چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ختم کمه. په لارې کې را سره د قریشو یو کس مخامخ شه چې دا نعیم ابن عبدالله ابن اسید و. نو دې راته ویلې وی عمره چیرته روانې؟ وی ما ورته ویلې وی دا توره مې نن راخیستې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ختمومه چې دا مشکل ختم شي. نو عمر رضی الله عنه وی دې راته ویلې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم غم کې د خپل کور غم وکه کنه. ستا خور مسلمانه شوې ده، ستا اوښه چې دی هغې ایمان راوړی دی. نو عمر رضی الله عنه وی ډېر په غصې باندې را روان شومه، خپلې خور کور له راغلمه، دروازه مې وټکوله، ویله شو چې دا څوک راغلی دی؟ نو ما ویل ابن الخطاب یم. او په دې کور کې دننه د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ملګری معلم هم راغلی و چې هغې زما د اوښې او زما د خور ته قرآن کریم ښوده. کله چې هغې په دې باندې خبر شول چې عمر را روان دی، زر زر هغې د خپلې صحیفې چې په هغې کې قرآن کریم لیکل شوی و دا یې راټولې کړې او کوم چې معلم و هغې ځان پټ که. نو زما خور را پاسېدل او دروازه یې کلا وکړه. نو ما ورته وویلې چې ای د ځان دشمنې ما ته دا خبر را رسېدلی دی چې تا ایمان او اسلام راوړی دی او ته صحابی شوی او د دین نه اوښتې. نو عمر رضی الله عنه وی هغې راله په جواب کې وویله چې او ما ایمان او اسلام راوړی دی. نو په سپېړې باندې مې وواله، وینه پې را روانه شوه. چې کله پې دا وینه را روانه شوه هغې وینه ولیدله، ویسته په ژړا باندې شروع وکړه. په دې وخت کې عمر رضی الله عنه فرمایي زما چې کومه اوښه وه هغې راته ویلې وی عمره ته ماله خبر راکړه که چېرته دا هدایت ستا او زما د دې مور او پلار په او نیکه په دین کې نه وی مونږ به دا هدایت او دا دین او دا اسلام به نه قبلو. عمر رضی الله عنه فرمایي کله چې ما دا صحنه ولیدله نو ما له غیرت راغی چې ما دا خپله خور او بیا ښځه دا څنګه وواله.
نو عمر رضی الله عنه وی ما ورته ویل هغه صحیفه او هغه څه چې تاسو لوستل هغه را حاضر کړئ ما لی راکړئ. نو خور مې راته وویلې نه لست من اهله، ته د دې اهل او د دې جوګه او لایق نه یې چې مونږ تاله قرآن کریم په لاس درکړو، ځکه لا یمسه الا المطهرون. ما ته ویلې ته لاړ شه غسل وکړه او بیا راشه بیا به مونږ تاله دا قرآن درکړو. نو عمر رضی الله عنه وی زه لاړم او غسل مې وکړ او بیا راغلم او قرآن کریم مې راواخیسته سورة طه د دې سره هغه مې تلاوت کړه. نو ډېر ناشنا خوند و په دې کې. ما دې ورته وویلې چې تاسو ما ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وښیوئ چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چیرته د زغی خواله لاړ شمه اول ته خپل ایمان او اسلام اعلان کمه. نو عمر رضی الله عنه راووته او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په طرف باندې را روان شه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم پوښتنه یې وکړه چې هغه چیرته دی. نو دوی وویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل ابتدایي مدرسې کې چې هغه دار الارقم ابن ابي الارقم مدرسه وه د صفا غونډۍ سره هلته دی. عمر رضی الله عنه وایي زه ورغلم او دروازه مې ټک ټک کړه. نو ما نه پوښتنه وشوه چې دا څوک دی چې دروازه ټک ټکوي. نو ما ورته ویلې زه ابن الخطاب یم. عمر رضی الله عنه قوت او په زور او په بهادرۍ کې ډېر اعلی او غوره شخصیت نو د خلکو دا جرأت نه کوو چې ما ته دا دروازه را کولا وکړي. حمزه رضی الله عنه ویلې وایي دا دروازه ورته کولا وکئ، که چیرته د خیر لپاره راغلی نو خیر به حاصل کړي او که چیرته بله اراده یي نو مونږ خو هم د چا نه کم نه یو. او رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلې وایي دروازه ورته کولا وکئ که الله رب العالمین په دې باندې د خیر اراده کړي الله به ورته هدایت وکړي. نو عمر رضی الله عنه وایي زه ورننوتلم رسول الله صلی الله علیه وسلم د ګریوان نه راونیولم او کش یې کړم. راته ویلې ای د خطاب زویه ایمان راوړه او بیا دعا وکړه چې الله رب العالمین ته ورته هدایت وکړي. نو عمر رضی الله عنه وایي ما د شهادت کلمه وویله چې اشهد ان لا اله الا الله وانک رسول الله. ای د الله پیغمبره زه دا ګواهي کومه چې معبود برحق نشته د ما سوا د الله نه او ته د الله رب العالمین استازی او د الله رب العالمین پیغمبري. کله چې عمر رضی الله عنه ایمان او اسلام راوړه نو مسلمانانو په دې کور کې او په دې مدرسې کې دومره تکبیرونه وکړل او الله اکبر اواز یې ووی او تر دې پورې چې د مکې په کوڅو کې د تکبیر اوازونه دا واورېدلی شو. عمر رضی الله عنه فرمایي کله چې ما ایمان او اسلام راوړه ابوالجهل پسې لاړم، دروازه مې ورته ټک ټک کړه او ورته مې ویلې ته خبرې؟ هغې راته ویلې چې نه. ما ورته ویلې ما خو ایمان او اسلام راوړی دی. دا دروازه یې راپسې په زور باندې راپورې کړه او ما ته ویلې ځه ورک شه، الله دې هلاک او تباه که.